غلی ویلې وختي خو او ټپو چې خدای دې پتنګ لار کې راکا کته شرمېږي لاس بزه دروازه ډېر نو هغه دې لار ته چې دې د شمس مومن افیشل قدرمنو کتونکو راځي چې پرې دویم ویډیو کې سره د دغه لاهور دوره چې کوم ده د ادیبانو شاعرانو د دې مختصر غونټه په جنګلو در سره کومه د ډاکټر عباسین یوسف زئی سره په مشرۍ کې چې کوم د وو کسانو شاعرانو ادیبانو دانشورانو وفد د لاهور په دوره باندې راغلو دا دغه دویمه حصہ ده او د دې خالص مقصد چې دغه تعلیمی او تفریحي او دا یو قسم له ذاتی دوره والک نه سرکاري و نه سپانسرشپ او نه چرته د بل کم طرف نه پدې کې سره دا د ملګرو یو خپل یو بل سره وخت تیرول او تعلیمی او تفریحي فائدہ ردین اوچتولو په دغه حوالہ باندې په لاهور کې چې نور کم زینه وګه تلې شو دا غي څه تفصيلات کورست را روان دي خو ردین علاوه منهاج القرآن یونیورسيټي کری یونیورسيټي دا اغه ته ورلو دا غي کې ملاقاتونه هم شو د وایس چانسلر سره او د نورو ډیرو غټو عہدیدارانو سره دا غي نه علاوه دا غي زبردست چې کوم اټومیټډ لایبرری دا اغه مو کتل نور ډیر کلی د عالمی معیار تعمیرات مو کتل وکي ته دې سره سره د شپې چې دی ډیر موده پس تقریبا بازي مرګري شل کاله پس بازي پنځیش کاله پس چې دی د فلم کتو نه هم منګه محسوس شو دا غینم لګه غونته خوندونه ځکه واغسته چې د نوی ماحول د نوی دور سینما مو کتل وختل چې را سینماګان دن سبا څنګه دی په لاهور کې چې کوم مارټ سی دا غټ غټ مالز دی نو اغه تلالو اغم یو کته تقریبا دو نیمه غنټه په کې تیر کړل بالکل د عالمی معیار مګه په دنیا کې نور زینو کې هم مالونه کتلې دي نو دغه سه مارچ مو کتر په لیبرټي مارکیټ کې وګرځیدلو او د شپې د سالک سیب د موسیقې نه هم مستفید شو خیر ډیر خولي غزلی او رغم ته نو ورېدل او په اخره کې به تاسو ته د ډاکټر عباسین یوسف زئی سه مختصر یو څو خبرې هم او روم هم په دې حواله باندې یو جهان مننه ترانو په لاهور کې زمونږ کوربه چې د ساجد خان باتور صاحب هغه لګي ټول کال هلې ځلې کې خپل پښتانه دیبان او پښتانه ملګري را پیدا کړي او هغې مانځي او هغې قدرۍ او د هغې نه کار اخلي او بیا په تېره تېره زمونږ لوی دانشور پروفیسر ډاکټر رفیقی صاحب په لاہور کې نن سبا موجود ده د اقبال اکیډمۍ مشر دی نو د دې سره د ملاقات چې دی دا نیکمرغي وه چې موږ راغلو دای سره ملیدل کتلو شو هیله دا چې زموږ دا دوره چې دا به زموږ د ټولو په ذهنونو کې د ډیرو مودو لپاره پرتی بل دلته چې سس دکړه موږ په کرتارپور مولیدو واهګه مولیدا د لاهور ورلد سیټي مو کتا په دې ټولو کې چې موږ سولیدل سمز دکړه دا به زموږ په ادب زموږ په فن زموږ په هنر باندې ډیر ښه اثرات ولري قدربونو دا وخت کې دغه د
خطاطی شوی دا کومه گلکاری پی شوی دا دلته په دې میدان کې دا کوم چې کاری تاسو په دې کې دلته قوالی نایټ کیږي مختلف ادارې راځي او دا غي سپانسرډ پروګرامونه دلته بهر کیږي په دې میدان کې قوالیان یو مطلب دا چې ګوره کټولې په سونو خلک چې دې شپه ورځ رواني یعنی د سیاحت او د ټوریزم بهترین مرکز چې لاهور ګرځولې ده نو پای کې د امن سره سره د دوی د مختلف محکمو کردار هم دی چې بیګا کې تاسو په دغه کې شاهي قلعه کې کتلی چې دغه د آرکیالوجي افسران په خپل باندې راغلو اول ته په هغه د چکم فنکارانو دغه حوصله ځای کول او کله کله به بریفینګ هم په خپل باندې ورکوه همدغه صورتحال چې دی په مختلف ځایونو کې د دغه ادارو د خیال ساتلو دی دغه آرټستانو د حوصله ځای دی زمونږ په وطن کې په پښتونخوا کې خو خلک د آرټستانو چې دی نو هغوی پسې سپکې وي او هغوی ته چې دی نو په دې نظر باندې ګوري چې دا څوک وي دا ډمان دی او څوک سوي او دلته ورله قدر او عزت او احترام قدرمنو د لاهور مشهور شالیمار باغ دی وخت کې په شالیمار باغ کې موجود و دا ګوره ګڼه ګوڼه ده د اختر د جوټیانو تقریبا اخیری ورځ د اتوار دی نو د دې وجې نه په سونو خلک راغلي داسې هم دا تاریخي باغونه دي خلک ورته راځي د لاهور خل د سیل لپاره باغونو ته راځي خپل فیملی سره د ماشومانو سره دلته چې دی پخلي ځان سره راوړي دلته سوري لاندې کینی نن خو ورځ هم ډېره زبردسته ده بره ورځ ده دا ګوره دا پکې الیکټریک ګاډي واړه واړه چلیږي چې آلودګي نه جوړی دا فواری دي او دا زمونږ د پېښور نه راغلي شاعران ادیبان مشران عباسین صاحب اسلم سالک صاحب ډاکټر اقبال شاکر حبیب عابد صاحب بختروان عمر خیر صاحب او دا زمونږ کوربا استاد محترم ساجد خان باتور صاحب او نذیر احمد صاحب دا ټول دلته چې دی نن راغلي دي او نن څلورمه پنځمه ورځ ده او دغه شکرې وهي والله خیر درو قدرمنو کتونکو دا هم د شالیمار باغ د ټولو نه ښکلی منظر دا اوس وګوره دا ښکلي فوارې دا په منځ کې اوبه دا ګڼه ګوڼه دا ښکلي ګلونه او دا ګیدرینګونه نو الله دې د پښتونخوا په مختلف ښارونو کې هم دغه شانتې امن او خوشحالۍ راولي څنګه چې دلته د پنجاب په زرګونو او په سوونو خلک چې دی دا ګرځي او سیل سپاټې کوي نو په کاردار چې پښتنو ته هم دغسې موقع واګه بارډر ته راورسېدو په ګاډي کې په خصوصي پروټوکول کې ګوره دا رواني مخامخ چې دی باب ازادي او دا د انډیا دغه زمونږ جنډه ګوره دا راپاس ته وه هغه مخامخ ټول دغه انډین خلک دي د هغوی د ناستې ځایم دی او دا د هغوی جنډه لګېدلې ده ګوره تاسو په دې باندې نذیر احمد صاحب خپل تاثرات او خپل جذبات را سره شریک کړل مننه شم صاحب ډیره خیسته اوروا ډیر خپل پروګرام وشو د لاهور ګټ ګټ مو پکې وکتلو او بیا پکې بارډر ته راغلو د دوو هیوادونو دا سرګرمیار مو وکتلې چې یقینا ډیره خیسته اوروا او د باتور صاحب ډیره ډیره شکریا دا کوټې خپل پروګرام مو کوي ډیره مننه په دا ټیم کې مریم اورنگزیب صاحبہ څوک چې زړه منسٹر وا د وفاقی وزیر اطلاعات وا هغه هم را درا په واګا بارډر ته هغه هم را لدا تاسو یې په سکرین باندې او جذبه مینې د خلکو د غم ګورې په پروتوکول کې هغه را لدا تا او د خلکو د عوامو د جذبې د ټولو د بارا هغه نن ورځ دلته هیڅ راځي را دي عوامو سره په دې محفل کې په تقریب کې شریک
Thank you.
ہمارا